په والله چې ماښام شي څوک وایي دا واسکټ کېده 3 ډوډۍ راکړه څوک وایي دا سپلی کېده 4 ډوډۍ راکړه وایي دا څرنګه عدالت دی دا څرنګه قانون چې ذلیله مسلمان دی او ذلیل پکې پښتون دا څرنګه قانون دی نو دا مې په زړه ځای نه شوه بیا مې ویلو چې که تاسې دې وطن کې داسې سلامونه او ډېر زیات احترامات مې ومنئ قدرمنو لیدونکو پښتو ادب مینوالو کلیوال ادبي خپرونه ده په خپرونه کې راسره د بیا ځل لپاره ګل اغا لالپوروال صاحب دی له لالپوروال صاحب څخه شعرونه اورو شعرونه څنګه د ژوند د شعرونو په هکله څو پوښتنې نو هیله ده چې دغه څو شېبې مو راسره ښې تېرې شي او ملتیا مو وکړئ لالپوروال صاحب سلامونه او هرکلی وعلیکم السلام زما سلامونه هم قبول کا او ټولو لیدونکو کتونکو ته د زړه د تله سلامونه وړاندې کوم خدای مو روغ او جوړ لره خوشحاله اوسئ چې بیا راغلی زموږ تر څنګ او ښه ژوند ولرئ ډېره مننه لالپوروال صاحب نو په لومړیو کې څو شعرونه څورو بیا په مخکې ځو نو خدای دې راته خوشحاله او روغ جوړ لره وایي راته ښکاري چې نن یار رانه خفه دی راته ښکاري و چې نن یار رانه خفه دی په تېر تللي انتظار رانه خفه دی ډېر ښه او وایي راته ښکاري چې نن یار رانه خفه دی او په تېر تللي انتظار رانه خفه دی محفل کې خوشحالي نه معلومیږي په محفل کې مو خوشحالي نه معلومیږي او دا دیره چلم بنډار رانه خفه دی او وایي مونږ ښکاره ژوندي په مړو باندې حساب یو مونږ ښکاره ژوندي په مړو باندې حساب یو چې د پښتو شمله دستار رانه خفه دی او تر سهاره که په چغو شپه کړو تېره تر سهاره که په چغو شپه کړو تېره وي بیا هم دا منګی او ستار رانه خفه دی او په ګودر کې هغه شور د پیغلو نشته په ګودر کې وي هغه شور د پیغلو نشته ورسره لوړ دنګ چینار رانه خفه دی او ګل اغا وایم له چا دې خفه نشي او زه خفه یم چې پلار رانه خفه دی بله ورځ مې ویلې وایي د دې 2-3 ورځې ژوندون دی الله بیخو باسي د دې 2-3 ورځې ژوندون دی الله بیخو باسي او چې یو بل وژني وي د پښتون دی الله بیخو باسي ولکه خو بل چا همدغه زموږ وطن کې دغه پښتانه ورونه یو په بل لګو خدای دې اتفاق او اتحاد نورم زموږ ترمنځ پیاوړی کړي او لکه تا چې هغه مخکې ما ته ویل چې هغه پاڼه دې قد کا نو هغه شاداب صاحب داسې یو وخت و چې داسې دغه مې ولیکه لکه د حمزه بابا دې په دغه کې ویلي چې ته به ګرځې داسې ښکلې او زه به مړ یم که مې وسوې لږ لیدلې زه به مړ یم نو ما دې کې لیکلی و چې د مرګي غږ به مې پورته لور په لور شي د مرګي غږ به مې پورته لور په لور شي او په کاله کې به مې یو ناڅاپه شور شي او غټ واړه به مې جړېږي سره خپو ته غټ واړه به مې جړېږي سره خپو ته او سپین کفن چې په ما سر تر پایه خور شي او چې مې خویندې را خبرېږي شاداب صاحب وایي چې مې خویندې را خبرېږي خپله یاره په ویر ستړې به زما سپین سرې مور شي وایي ورور به کلکه ملا تړلې په دسمال وي ورور به کلکه ملا تړلې په دسمال وي پلار عاجز به مې له غم ځني شبکور شي او څوک به وایي چې پرون دا مو د ژوندی و څوک به وایي پرون دا مو د ژوندی و بدقسمته به بېګاله شپه په ګور شي او زنانه به وخي مخ په دواړه لاسه زنانه به وخي مخ په دواړه لاسه جنازه مې چې بیرون کله د کور شي او وی جنازې ته به مې کېږدي په میدان کې او دغه وخت به آخري دیدن مې نور شي نو ګل اغا پته به هله درته لګي چې نکیر او منکر سره دی شور شي او یوه لنډه کیسه داسې درته کومه شاداب صاحب چې دا ژوند دی انتظار نه کوي تېرېدو والا دی خو لکه په دې وطن باندې موږ او تاسې ټولو افغانانو ډېره سخته قرباني ورکړې ده نو یو بل غزل مې سوچ له راغی چې دا څرنګه عدالت دی دا څرنګه قانون دا څرنګه عدالت دی او دا څرنګه قانون چې ذلیله مسلمان دی او ذلیل پکې پښتون وایي دا څرنګه عدالت دی دا څرنګه قانون چې ذلیله مسلمان دی او ذلیل پکې پښتون وایي دعوې د اسلامیت دی او نارې د بشریت دی دعوې د اسلامیت دی نارې د بشریت دی او یې په چلې خبردار یم خوړین شوی مې لړمون دی
او ذلیل مسلمان دی او ذلیل پکې پښتون دی او وی پیسې ټګي مکاري پیسې ټګي مکاري موږ واړه کړو بېلارې پیسې ټګي مکاري او موږ واړه کړو بېلارې وی پرېږدي موږ نه حیا کي راپسې د وخت قارون دی خو ذلیل مسلمان دی ذلیل پکې پښتون دی دا څرنګه عدالت دی دا څرنګه قانون دی او چې ذلیل مسلمان دی او ذلیل پکې پښتون دی نو وی هر خوا سودا بازي ده او ظاهره غمرازي ده هر خوا سودا بازي ده ظاهره غمرازي ده وی سوچ وړی ګلاغا یم سرمایي خې په زنګون دی دا څرنګه عدالت دی دا څرنګه قانون دی نو دا مې په زړه ځای نه شوه بیا مې ویلو چې که تاسې دې وطن کې داسې کار کوئ لکه دا نن چې پاتې شو ولاړه نو همدغسې مې ویلې چې والله که په دې وطن کې هر یو ظالم د کمزوري سره ظلم وکړو نو هغه به الله غر کوي یو ځای کې ما ویلو چې ګریوان به سري تر لمن کم داسې کار به وکړم ما ګریوان به سري تر لمن کم داسې کار به وکړم ما لیونی په کاڼو مه وله ازار به وکړم او وایي صبر صابر دی زه به صبر وظیفه کم د ځان صبر صابر دی زه به صبر وظیفه کم د ځان وایي زر به یې نه غواړم له خدایه انتظار به وکړم ډېره مننه لالپروال صاحب نو هغه لیدونکي چې ستاسو د بیا د شعرونو غوښتنه کوي ستاسو مینوال دي ستاسو د شعر مینوال دي نو هغه ته که څه ویل یا څه ډالۍ لري مهرباني بیا هم درته ژوند غواړم خوشحاله اوسي نو خدای مو راته روغ او جوړ لره مینوالو تاسې ټولو ته د زړه الله تعالی سلامونه کوم بیا هم درنه مننه کوم چې زما دومره مینوال یاستئ چې ما پسې دلته دا ورور تاسې راولی نو همدغوی ته ډالۍ کوم وی حواله به دې پلاو کړم راځه حواله به دې وی پلاو کړم راځه او غیږ به تا سره میلاو کړم راځه دغه لیدونکو او کتونکو ټولو ته دې ډالۍ وي وی حواله به دې پلاو کړم راځه او غیږ به تا سره میلاو کړم راځه تا به پویه زه د مینې په انجام کړم تا به پویه زه د مینې په انجام کړم او دواړه غوږ به دې کولاو کړم راځه او دنیا څه ده ستا د حسن مقابل کې دنیا څه ده ستا د حسن مقابل کې سر به هم در باندې داو کړم راځه او وی تا خو زه ګلاغا سم په زړه سوریا کړم وی تا ته هم به زړګې او کړم راځه نو خبره ده چې وی تا ته مې سر مال لیلام دی او خیر دی خورم یې اشنا وی تا ته مې سر مال لیلام دی او خیر دی خورم یې اشنا چې مجبوري مې د ناکام دی خیر دی خورم یې اشنا او غوښې مې وچې شوې هډوکې مې په تن پاتې دي د یارانې دغه انجام دی خیر دی خورم یې اشنا او بس د کلي کور د رقیبانو غمازانو منځ کې د کلي کور د رقیبانو او غمازانو منځ کې وی خواهش مې ستا نه احترام دی او خیر دی خورم یې اشنا او وی د چم ګاونډ خلکو ته یاره چې رسوا مې نه کي د چم ګاونډ خلکو ته یاره چې رسوا مې نه کي په زړه مې دا یو غټ مرام دی او خیر دی خورم یې اشنا په زړه مې دا یو غټ مرام دی خیر دی خورم یې اشنا او ما ګلاغا لالپروال ډېر په مینه مینه یاره وی ما ګلاغا لالپروال ډېر په مینه مینه یاره تا ته لیکلی دا پیغام دی او خیر دی خورم یې اشنا ډېره مننه لالپروال صاحب نو څنګه ارزوئ زموږ دغه وړوکي شان خپرونه او ادبي حالم ځالي خو بیا هم درنه مننه کوم خوشحاله اوسئ د ستاسې والا چې په همدې د ستاسې په دې راتلو سره یعنې زما دا ژوند کې داسې نوی بدلون غوندې راغی داسې پکې یو بدلون راغی چې زما خو دغه ته ګورې چې زه غرمه ډوډۍ نه بوزګار شوم پاس په هغه څپرې ناست وم کار مې کوه ټول اوس ما ته دا ملګري وایي ته ولې ما موږ ټوله ورځ په کار کې وو خو لکه د ستاسې هغې ما ته د دې تلو راتلو د دې ویډیو دومره یو دغه راکړله چې زه درته نه شم ویلی چې څومره زه دا وارزوم لکه شمشاد او فامیر او غرونه زموږ په افغانستان کې د دې نه مې دا زړه داسې غټ غټ شي دغومره زویم چې سلامونه تاسې ته احترامات ولې چې تاسې خو زما زړه را ژوندی کړو په تېره دغه درته وایم صاحبه زه دلته یم لا بله واوره دغه خبره مې درته کوله چې دلته زه ډوډۍ پخوم صاحب په والله چې ماښام شي څوک وایي دا واسکټ کېده 3 ډوډۍ راکړو څوک وایي دا سپلی کېده 4 ډوډۍ راکړو داسې یو حال دی نو ما سې سوچ کوو چې دغې ته ووایو چې دا وطنوال او دا هېوادوال او دا زموږ د افغانستان په دې دردمندو چې دردېږي دغه خلک یا دې دا ګیټ کولاو کي یا دې ورته کوم بل سیټ کولاو کي د غریبانانو تکني په ولا چې ډېره خرابه معامله ده نو ما ویل مزدوري نشته کاروبار نه پیدا کېږي په تن مې اور بلیږي او چې هر څه شلو ګران وایي مزدوري نشته ذوالجلال او ده بدتري کاله تر کاله په ژوندون نه شومه خوشحاله وی غمونو زوړ کړم سره وګیره مې سپینېږي
په تن مې اور بلیږي چې هر څه شلو ګران او وی نرخ د ارشي شلو اوچته خو نن سبا وړه دي ډېر قیامته نو کور کې خو وړو ته نشته پته هر چا کره لستې وی ښکاره باندې سورېږي او په تن مې اور بلیږي او وی مزدوري ګورم لور په لور او ورپسې ګرځمه مخ تور او په ما لمبې ګرځي د اور نو وی ګل اغا څه د غم ژوندون دی چې تېرېږي په تن مې اور بلیږي نو خدای دې د لارې خلاص کړي دغه معاملې ډېرې سختې دي خوشحاله اوسئ ژوندي اوسئ روغ نو قدرمنو لیدونکو د نن دپاره مو دغه ادبي بنډار هم دومره و تر بیا چې بل شعره پورې ځو تاسو کلیو بخون کې خدای سپارو دلې الله په امان